نظم لټون غرمه د اوړي لکه شپه د ژمي یو خاموشي او قلارې خور دی غرمه د اوړي لکه شپه د ژمي یو خاموشي او قلارې خور دی د کور کړکو ګوګو او چپ چاپ عالم هو وخت خپه نیولې پر عقاب سور دی دنیا د خپل زړګي ته غوږ نیولې دنیا د خپل زړګي ته غوږ نیولې د مرګ او ژوند حساب کتاب اوري فضا کې ګډ یو مسکیتوب شان دی لکه پخو کې څوک رباب اوري دنیا د خپل زړګي ته غوږ نیولې د مرګ او ژوند حساب کتاب اوري فضا کې ګډ یو مسکیتوب شان دی لکه په خوب کې څوک رباب اوري او زه آوازې په خیالونو کې ډوب د خپل ارمان تلاش کې ګرځم یو رخ مجبور مسافر یم روان پمځک پروت په اسمان ګرځم یو رخ مجبور مسافر یم روان پمځک پروت په اسمان ګرځم ما دې هم خپل زړګي ته غوږ نیولې ما دې هم خپل زړګي ته غوږ نیولې د ژوند سوج سنساب لټوم درد له او مرګ له سوب ګورم ابد کې خپل د هوش حباب لټوم د ولی ولی په دریاب کې رخ جام کې شراب او په شرابو کې په سور کتاب کې د جماعت د تاخ زمرګ او ژوند له یو تړون ګورم چوپه چوپیا او خاموشۍ کې زه شړنګ د ستار د تال مضمون ګورم چوپ چوپاو چوپیاو خاموشۍ کې زه شړنګ د ستار د تال مضمون ګورم چاپیر رنگ کې شنو کمترو کې ځان له جواب د خپل جمدون ګورم زه لیونی یم رښتیا زه لیونی یم رښتیا په میخانه کې افلاطون ګورم ځان ته چې سترګې مې راواړولې بس مرګ او نشته عدم ووینم زه لیونی یم رښتیا د مرګ په سترګو کې جمدون ګورم غرمه د اوړي لکه شپه د ژمي یو خاموشي او قلارې خور دی چرته کې لرې یو بسرې د نور ستوري کلرې د صحرا اور دی ما ته وړوکو پلوشو کې وایي که غر دی لوی په سر لار خوشتا سو که جمدون یو رخ سات دی د هوش او ابدی د دو دلدار خوشتا زړګیا ځان ټګې کما ټګې زړګیا زما ځان پې مشغول او ما خوشحال کړې خو کستا نه منم غر کېږم سم پر اختیا لیونی کېږم د استراب په تور دریاب کې زه اوس سرسریم بیا ډوبېږم په تورو ویرو کې روکېږم دلته په خپل اور کې سوځېږم په چمدون تورې خاورې کېږم په خپلو وینو کې ډوبېږم غرمه د اوړي لکه شپه د ژمي یو خاموشی او قلارې خور دی چرته کې لرې یو بسرې د نور ستورې کلرې د صحرا اور دی ما ته وړوکو پلوشو کې وایي که غر دی لوی بسرې لار خوشتا سکه جمدون یو رخ ساعت ته د هوش یو ابدی د دلدار خوشتا